دغه ټاپک چې کوم دی هغه د ډنسټي، چونکی عادل شاه کمنټس کړی و چې تاسو په ډنسټي او په پریشر باندې تاسو لیکچر جوړ کړئ پښتو زبان کې، نو اولنی ټاپک چې کوم دی زموږ سره دی هغه ډنسټي. د ډنسټي مطلب دی یعنی کثافت، اوس په دې مطلب سره او په دې کنسپټ سره اصل کې کنسپټ څه شی دی، ډنسټي دې څه شی. نن موږ په دې معمولي لیکچر کې دا ډیفاین کوو چې ډنسټي مطلب څه دی. خو مخکې له دې نه چې زه ډنسټي ډیفاین کوم، نو موږ یو مشهوره خبره اورېدلې. فار اگزامپل، زما سره واټر دی، دا یو زما سره یو لوښی دی او دې کې زموږ سره دی واټر. لیټ سپوز زما سره یو اوټ دی، یعنې دا زما سره اوټ یو ټوکړه ده، ما به دې اوبو ته ور واچېده، نو دا به اوټ ده کومه ټوکړه چې کوم ده دا به فلوټنګ کوي، یعنې دا به نه ډوبېږي، دا سرفیس ته پاسه به وي. خو که پرته یو زما سره نیډل دی، معمولي نیډل دی، ستن ده، دا ما دې اوبو ته ور واچېده، دا ستن به ډوبه شي. اوس د دې نه شاته څه فلسفه ده، یعنې دا ولې ډوبېږي ستن نیډل او دا اوټ ولې نه ډوبېږي. نو ټول چل چې کوم دی هغه دی د ډنسټي دی. خو راځو اول پیژنو چې ډنسټي څه شی دی. ډنسټي په انګلیش کې مطلب دی چې هاو مچ ماس اگزیسټ ان ا ګیون والیوم. په یو ګیون والیوم کې زموږ سره ماس څومره دی، یعنې کیمیت زموږ سره څومره دی. که په یو خاص والیوم کې زموږ سره کیمیت څه وای، موږ به وایو چې ډنسټي څه وای. او که کیمیت کمی، که ماس کمی، نو زه به وایم چې د هغې ډنسټي چې کم ده هغه کمه ده. مخکې له دې نه چې زه را ډنسټي مزید ډیفاین کوم، نو زموږ سره یو لفظ دی هغه دی والیوم. د والیوم مطلب سره موږ والیوم ډیفاین کوو چې د والیوم مطلب لري زموږ سره چې لینت ملټیپلایډ بای ویټ ملټیپلایډ بای هایټ. یعنې د یوې واډۍ لینت ویټ او هایټ له چې زه ذرا ورکم هغې ته به ویلی شي زموږ سره والیوم. نو انګلیش کې وایي چې هاو مچ ماس اگزیسټ ان ا ګیون والیوم. په یو خاص ګیون والیوم کې زموږ سره د مادې مقدار، یعنی ماس زموږ سره څومره دی. که پرس که ډېری ډنسټي به څه وایي، که پرس که کمی ډنسټي به کمی. ما یو مثال اخیستی دی زما سره دی فیګر اے. په دې فیګر اے کې چې کوم دی زما سره څلور ټری دي. دا اے چې کوم والیوم ما اخیستی دی، یعنی ما څومره ځای اخیستی دی، دوکومره په دې فیګر بی کې ځای دی او دوکومره ځای چې کوم دی دا په دې فیګر سی کې دی. یعنی دا درې واړه فیګرونه چې کوم دی دا سیم زموږ سره والیوم ساتي. مثال کې طور پر دا درې واړه چې کوم دی زما سره سیم والیوم کې دي. په دې فیګر اے ته چې زه غور وکړم، نو په دې کې څلور ټریز دي. په دې فیګر بی کې چې کوم دی سکس ټریز دي او په دې فیګر سی کې چې کوم دی هغه دي زموږ سره 12 ټریز. نو که څوک زموږ ته پوښتنه کوي چې د دې د والیوم چې کوم دی او ټول سیم دی، نو آیا ډنسټي هم سیم وي؟ ظاهره خبره ده چې دې ډنسټي سیم نه ده، ځکه سیم نه ده چونکه والیوم چې کوم دی ټول سیم دی. خو په دې والیوم کې دننه ټریز دلته کې پور دي، دلته کې سکس دي او دلته کې چې کوم دی 12 دي. نو موږ وایو چې په دې فیګر سی ډنسټي چې کوم دی سره سیوا ده، بیا به ستې فیګر بی او په اخر کې چې کوم دی هغه فیګر اے دی. ځکه چې دلته ما په انګلیش کې دا ویلي چې هاو مچ ماس اگزیسټ ان ا ګیون والیوم، چې څومره ماس زما سره په ګیون والیوم کې دی. نو په دې کې هم ماس کم دی، څلور ټریز دي، په دې کې سکس ټریز دي او په دې کې 12 ټریز دي. نو په دې کې ماس سیوا دی. نو په یو خاص والیوم کې چې څومره د مادې مقداري اکه ته به ویلې شي ډنسټي. زوس ډنسټي مزید ډیپاین کوم چې ډنسټي دې زما سره شي. نو موږ ډنسټي تعریف وکړو، اوس راځو چې میتھمټیکلی ډنسټي څه معنا پر ده. میتھمټیکلی ډنسټي برابر ده سره نو موږ ثابتو چې ډی زما سره برابر ده د ام ډیوایډډ بای وی، یعنی ماس ډیوایډډ بای والیوم. کله چې زه په ماس څونه ماس زما سره سري او په څومره والیوم کې پروت یم، زه دا په دې ډیوایډ کوم، نو مال به راکوي ډنسټي، یعنی مال به راکوي کثافت. د دې زما سره یونټ چې کوم دی، د ډنسټي یونټ چې زما سره کیلوګرام پر میټر کیوب دی. دا پر میټر کیوب ځکه دی چې د والیوم یونټ چې کوم دی زما سره هغه میټر کیوب دی او د ماس چې کوم یونټ دی زما سره کیج دی. نو دې په وجه چې کوم دی زما سره یونټ جوړ شو کیلوګرام پر میټر کیوب. اوس زه مزید په دې بحث کوم چې ډنسټي چې کوم دی زموږ سره د دې کم ما چې مخکې مثال پیش کړو چې اوټ چې کوم دی زموږ سره هغه نه ډوبېږي او دا نیډل چې کوم دی دا زموږ سره ډوبېږي، نو ما ویلې چې ټوله فلسفه چې کوم ده دا په ډنسټي کې ده. نو موږ ویلې کې درې مثال زما سره جوړېږي، یو اوټ دی، یو نیډل دی یعنی ستن ده او بل زما سره واټر دی. ظاهره خبره ده
چې د لرګي خپل ډنسټي وي د نیډل چې کوم دی خپل ډنسټي ده او د واټر خپل ډنسټي ده اوس که موږ نیډل ته وګورو نو د نیډل دا والیم چې کوم دی نیډل دا والیم چې کوم دی دا کم دی او په دې کې دا کیمیت چې کوم دی دا سیوا دی جیسې که د لرګي ته موږ وګورو نو د لرګي دا والیم چې کوم دی غټ دی په دې کې دننه کیمیت چې کوم دی دا سیوا دی نو ډنسټي ډیپینډ کوي په والیم او په ماس باندې که ماس ډېرې دو ډنسټي به ډېریږي خو که والیم ډېرې دو نو ډنسټي به کمیږي نو په دې صورت کې چونکې د لرګي ډنسټي چې کوم دی زموږ سره والیم سیوا دی نو ډنسټي به صحیح کم وي نیډل ته وګوره نیډل چونکې والیم کم دی نو ډنسټي به سیوا وي نو دلته کې د اوبو ډنسټي ده نو کله چې د اوبو د ډنسټي نه د بل څه شي ډنسټي سیوا شي نو هغه شی به ډوبېږي نو دلته کې په د ستن ډنسټي چې کوم ده سیوا ده او د اوبو د ډنسټي چې کوم ده دا کمه ده په نسبت د ستن د ستن ډوبه شي خو په دې صورت کې د اوډ په دې صورت کې د دې اوډ ډنسټي چې کوم ده والیم په وجه باندې چې کوم ده دا کمه ده او د اوبو ډنسټي په سیوا ده نو ځکه چې کوم ده د دې ترس چې کوم ده د اوبو ده دا په دې سیوا ده د اوډ چې کوم ده نه ډوبه دا اوس هم سره د ډنسټي باره کې لګړې خبرې نو دې کې باندې کړی چې ډنسټي اپ دا به لیس دین ډنسټي اپ واټر نه نو ځکه به دا اپلوډ کوي او دا نیډل به کله اپلوډ نه کوي ځکه چې ډنسټي اپ نیډل چې کوم ده دا ګریټر دی ته ډنسټي اپ واټر نه ځکه نیډل چې کوم ده ډوبېږي اوس یو خاص خبره ده بده کې چې دې مطلب سره دا سره چې کیلوګرام پر میټر کیوب نو واسه مطلب سره فار ایگزامپل ما ماس واستو د ډنسټي والیوم ما او زما سره ماس چې کوم ده هغه 20 کې چی دی او والیوم چې کوم ده زما سره هغه دې زما سره 4 دی 4 میټر کیوب دی زما سره نو دې خبرې څه مطلب دی د دې خبرې زما سره مطلب سره دې خبرې مطلب دار دی چې کله ته ډیویژن دی وکم نو دې لپاره شي پای کی جی پر میټر کیوب زعان پرس کا زما سره یو ماس دی یعنی دا فار ایگزامپل دا ډیسټر ما ماس واغستو مثال په تور پر زما سره واستې شم زما چې دې ډیسټر چې کوم والیوم دی زما سره یعنی دې لینث ویډت او هایټ دې چې کوم والیوم دی زما سره هغه پور دی او په دې والیوم کې چې د ماس کم پروت دی هغه دې زما سره 20 کی جی نو دا کم انسر چې راغوتو 5 کی جی پر میټر کیوب دې خبرې مطلب دارې چې په هر میټر کیوب کې په هر میټر کیوب کې دې باړی په هر میټر کیوب کې 5 کی جی کیمیت پروت دی یعنی په هر میټر کیوب کې چې کم دی د دې پاډی یعنی دې ډستر چې کم دی زما سره پای کی جی ماس پرې کې راځي په هر میټر کیوب کې دا میټر کیوب مطلب دارې چې والیوم دی نو دا والیم چې زه 1 میټر کیوب والیم والم نو په هغه کې به زما سره 5 کی جی کیمیت راځي دا اوس زموږ سره ډنسټي په باره کې لږ ډېر خبرې اوس که بدې کې څه کوشچن یې عادل شاه ته کوشچن په کمنټس کې وکړه به سم مزید به ډیسکشن وکړو.